الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دي جبر خبر على سيد الوا النبي الكريم عليه الصلاة والسلام دو أحد شهيدان دفن كلا او بيد الله دا نبي شخصيت بيان كلا شو شهد الله دا خواني ورحمت دي رسول الله فرمایي چې انما انا رحمه زه رحمت يم حد يګړي شوي دي خلقو له الله رحمن ورکړي شوي شيخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي چې حقیقت کې د الله په انعاماتو کې لوی نعمت د محمد رسول الله وجود او راتګ او کله رسول الله فرمایي چې بری مؤمنانو کې بعضي داسې انسانان چې زما ذکر لا داغه زړه نرميږي د کې ایمان دي او انسان باید خپل زړه دشه برابر کی ټول انسان چې کله څنګه الله پیدا کړو نو صلی الله بدر علی کله چې محمد رسول الله اراده وکړه نو الله به ډیر استعداد والا خلق پیدا کړ انبیاء او به صحابه او نور او دا ویل شو چې د احد په غزا کې ظاهری مسلمانان الله شهدا توان ورسېدو دغه ډیر وجه یو وجه به دا چې الله په امتحان کې مونږ ګیری الله هر وخت مونږ امتحان کې اچوي دوی موجه ده ذکر کرده شیو وجه رب العالمین سان لا نیکان گواندین غواری شهده دری موجه ده وچه با ار انسان پا اسلام که را داخلی گی دم معلومات بنی که چه لگه ده اللہ را پر داخل لیو کنه لگه عبدالی ابن عبی ابن سلولا چه کل ده جمعه پا رزمانه با ده منبر پا ده خواه که ولو ده رسول اللہ بردیر توصیب که ولو خوچه کل ده احد ده غزا مسلح ده لنو ایسا سر ده ملگرو تفتیدو لارو ده خلق معلومه دل سلورم وجه دا علماء دا ذکر کرده وجه با انسان کی دا نفس غلو رازی اللہ کل کل دا ماتا کی بینزم دا شهادت دا وجه نجزمانگ اللہ شهیدان نسی شپگم دا دی وجه علماء دا خبر ذکر کرده وجه احد کی دا مسئلہ ورسی دا ترسو کافران با دی خپل کوبر کی خور دنی نش مسلمانان لبزمانگ اللہ عجر ورکی ومزمانگ اللہ صفحی کولا او اتم چې کافرانو به ورځ قیامت به شر دغه بهانه عذر الله له پیش نگی چې الله تاسو موږ له موقره کړی او موږ به ایمان راوړی وي به بداشه وي او دا لکه فرعون مسله ذکر شو د ماشیته په خلاف د ابو جهل مسله ذکر شو سومیر رضی الله عنه د شهادت مبارک چې ډیر په سختۍ باندې غ شهید کړه نه هم عمر سے فرمای د دعا د وجنه هغه خپل دعا وکړه رسول الله د ارمان کو لسم وجدا چې د امیر اطاعت کړي نه کیږي د قشن مشکل سره به سړی واقع شي به مو د ویل چې د احد نو رسو د هزار مخ کې دی یو نیم کال کې سباج سره یې را دي یو د ابو سفیان او صفان به اراده وکړه چې محمد رسول الله باندې حمله وکړي همرا ول اسد علاقه کې د رسول الله مجاهدین په سرال خپل پکې وو معبد ابن معبد الخزاعي ویل چې بده خلکو باندې اسمار او برو غرزوا ورته ویل چې ډېر نشنا فوج در رسول الله راغې دشمن وته کې دوه غلبه مجاهدون لله ورکړه سلموت والحج در خو ولید زمان ودو اراده دا وکړه چې رب محمد رسول الله باندې حمله وکړو رسول الله بس دی او نیم سره مجاهدون سره ابو سلمہ را تشکیل کړي ورته ویل ځان رسوا کله چې غلا خیل رال دشمن وته کې دوه د احد وجنه د غبر بدن کې لږ زخم راغلی او هغه مشه زیته دو تر دې پورې شغه شهید شو او به ډیر نشه توشي ام سلمہ له وکړه چې انا لله و انا الیه راجعون دا وایا اللهم اجرني في مصيبتي واخلفني خيرا منها دا وایا رسول الله رب العالمين بیا ورکی خالد بن سفیان الحزلی بن ابی بن سړی او چې رسول الله باندې اراده د حمله توه عبد الله ابن انیس په څیر تشکیل کې به د محرم په سلورم کال د هجرت د محرم په 15 ورځ باندې بشلاړو اتل رسول جي ورسې دغه سر ورته راوړو رسول الله له مخه لکه خو دو چې رسول الله دا اقصى سره یو تابش زور لګلوم د الله نبی ورته ویل چې زما او ستاسو مابین کې امانت دغه امسا شو دا سره والا سلورم مسله دا و چې د عذر او قاره لاقي څه خلکو د رسول الله خو لرال او وی ویری چې اذن الله نبی چې تکړه تکړه کسان راکا قران او سنت درس او تدریس بس موږ په دې علاقه کې وکړي شي او ایسه به داخله د ایمان ولا شي مقصد دوکا او چلو عاصم ابن ثابت مرشد ابن ابي مرشد الغنوي
خبیب ابن عدی زید ابن دثنا عبداللہ ابن طارقہ دا مجاہدین پلاس ورکڑا کل چې رجال عقیل لرالن چې درابع او جدی بری مابین کې او زید نو دی ورته سل کسان کې نیولی وکمین کی او هغه پر اخلاص کړو ملګری شهیدان شو کوڅو کسان پاتې شو هغه غره له وخته ورته ویل تسلیمی را کوي موږ به محمد رسول الله تاسو ورکو دغه نه خپل قیدین والو عظیم شبل ملګری ویل چې له وسه خو تر اخره سره کې پورې څنګه کوم چې کدا دشمن دې بده باندې سي اعتبار پکاره دي و کسان جانب مقابل کې اوال ډیر ترزن او ستري ډیر سخت استعمال ولا هغه به چې کله کسان راوځي ورته کینه ول نو په غوښه باندې دی شو شهید دي د دوه کسان قیدین کړه زید ابن دثنا او خبیب ابن عدی خبیب عقبه ابن الحارث بل اسمه دی ورکه او زید ابن دثنا اغا صفوان له بل اسمه دی ورکه چې د امیه بچو دوی د غیب لرونه وجلی و مکه کې دا خرج کړه زید ابن دثنا په خپل د لا نلو سر ابو سفیان لوري سم لګری بوزو دا انت ادم کې تنیم علاقه کی وی وجنی ابو سفیان ورته ویلو چې ای زیاده کستا په ځای باندې چرته محمد وی دته خو غنل چې بچ وی وی والله قسم بالله چې هغه په کې زه اغزم مات نه غنم زه ټوټه ټوټه شم خو رسول الله خپه نشي ابو سفیان وی چې والله لا يحب احد احدا مثل اصحاب محمد محمدا قسم بالله چې هیڅ دشي مینه یو بل سره نه کوي لکه رسول الله ملګری اسره شنه تربیته ورکړی لري قران او سنت په اسلام باندې روزل شي ملګری ونه خمه خیدش تربیته خصوص دا عاصم شه بده بدن حفاظت منګ الله وکي او سنانه ویلي وکي چې راوړو د اثر کې به شراب مسکم او دا بده سترو زرونه ډک ماګل به ورکو د ورځې په ډومبر راو د شپې په اسمنګ الله باران وکي چې دې په وجه کې دفن کی خو به شه شکل بوتلو حرم کې سنانه قصه کوي وېزمانه چاړه طلب کړو چې دا وجه سرینا په غره دا وخته کټکول چې انسان د الله خو له ورځي صفا حدیث بخاری کې راځي پرویت عبد الله ابن عباس باندې اشاره ده دله چې بجومه کې دا ختم کړی شیخو کې بجومه کې نه نشر ابن مالک فرمایي به خود سلوک ورزنه مخ کې دغه ختم والے بکاره ده ابن خیوم زاد المعاد کې دری کې لري او دا سره نو شډیر نشه انګور دي قیدی سره و زمونږ د الله له خوانه ورته اکرام وش ځکه دا زمونږ د الله اولیاونه کان خلق وی چې کله بوتلو تنعیم علی خیلا مزرعه عائشه چې کوم ځای کې دي ادم کولې ده ورته وی ویلې چې یو درکه ته مونږ کول غواړم اخره ملاقات د جسمنګ د الله سره کې په دنیا کې د الله نبی وسه کولې ودا ته خو به سنت دي تاسو له شکل به دي حالات کې واقع شونه درکه ته مونږ باندې ودرېږي وی درکه ته مونږ شو کې دي ملګرو لوي لري وی د خلکو لوي قسم په الله چې ډېر یو ناشنا فون پرې مانځي کې وزړه مې غوښتل چې ورګو دې کم خمای شي اسنه دشمن سره چر دا سوچ پیدا نشي چې د محمد ملګری دا مرګ نه یریږي علیه الصلاۃ والسلام ځکه مختصر مې کی کجوره دی ورته تعین کړه او د دې کجوره پر سر باندې یو برچا او نیزا دا ښه کړه لکه په تور مثال دا پایا دا د دې پای په سر باندې چې قیوم نه برشه کی خو دا او خبیب رضی الله عنه غواړي چې اوس دې سر له وروخي جي او د پاسه پیرات سملې چمن د بره شهید وکړې شدا کار کوو زه دې شیرونه ویلې و چې دا شیخ عرب خپل شاعران خلق وو او شیر بده شو وخت ګره انسان بر دماغ باندې بیره جوړ دې شبه جری کیږي او وی ویلې شمالا لقد اجمع الاحزاب لي والب وداډل مال خلق را جمع کړه او قبائل را جمع کړه نارینه او زنانه ټول را جمع کړه او زید شي کجوري ور وخه جولم چې دغه به سر باندې ونی زتړلې شوی ده او زه د خپل مشکلات او د خپل فقيري او مسافري رب العالمین لوړان لیکم داخل زما کفر تم لري خو لیکن زه چرتم کافر کېګم نه وجه دا چې مخله مرګ دی فلست اباله هنا اقتل مسلما على اي شق كان لله يا في الله مسرعي فروا من شي شبكم تر باندې ول ویګم چې مؤمن او مسلمان لار شم زما په بدن کې به رب العالمین په غیدونه کې جماوال یو کې د الله مخې له بوی درېږي نو که زما نه تاسو وګورئ چې څه چل دی کړه خو به زما دین د پاره زبر دم چې الله دغه بدن می ټوټه ټوټه کړي دمر قیمتي او شت خلق وې دا ټول مخلوق راځي مکه دی ونه چې کله دا بر وخه جوړې کجوري لا نو د شي پیرا سم لو په دې کې فد باندې چې دا برشه ورته د خېټې له برابر کړه او د زړه لا دی اډو کې چې خرچا راکو چې پوری تی اوه تا سلوي خو راځي مې ځوان پروت شهید کې دا ډېر سخت شهادت دی او سخت تکلیف دی انسان لا
چې انسان په خټه کې یو برشه ورده نه کړی شي او بل طرف باندې د روح وځي ډېر په تکلیف، خو لیکن دا ټول د الله د پاره دلیل بدی باندې شه. صحابه اوس موږ د ذهن د ذهن سازي وکړه چې ګوره سوسو د دین مشران هغه به د دین د اسلام باندې بده چې تکالیف باندې شهیدان شوی دي، د دین د اسلام نه به هر کس تکلیف سره ودرېږي. اول تکلیف ما اول گزاري ورسه به ټول اسانته انما صوت السلطان اول دو گزار د دشمنانو دي چې درې کړه ورسه به ټول مجي مجي به سره نه پويږي. د سخت شهادت ده وېده شکل بدی کیفیت باندې شهید کی سعید ابن عامر الصحابی دا نو وخت کې صحابین او رسل به صحابي شوی د عمر رضی الله عنه والی و ده ډیر توجه کوي رسل ان شاء الله دا واقع به رمش دی قوم په یو درې تر ازنه وکړه بلکې سلور یو وی تر ازه پیدا و کې عمر صاحب له رسل دا ولی چې دا په میش کې ورس غیر حاضری کوي ویم دا من چې سره لګنا وخت راځي او د شپې مو خپل دفتر لراځي نه او بل مجلس کې ناس خبرې کوي یو دم به وشي راشي د صفالو رخصله باید موږ لراکی د ولایت د مشرید عمر صاحب چې وسید ابن عامر روغ وخت ورته ودان تراشه داخله پتہ باندې شي ترزونه لري دا وجه سره به سر وختونه وخت راځم وجه دا چې کله مونږ کوم اسکار کوم د کور کارونه وکم بعد دغه به راځم لګنه وخت شي وې د شپې چې دغه الله حق ما پورې تړلې شوی رسې د الله بندگی کوم نو د مخلوق حق هغه ځمنه ادا کیږي سر نه ما خام پورې نور د رب العالمین بندگی لري د شپې وی رخصتی ولی کای وزما په دې ټول حکمرانی ولایت کې یو جوړ جامع دی هغه چې کله وینځم سبا او چې کنه مجبورې مچی بربندم هغه سبب رخصت زو کوم وی به وشي در باندې ولی راځي وی قسم په الله چې کله خو به خلکو راونی ولو دی برکه جوړې وخی جو او په دې زبانې ورسم لولو وی زبرې صحنه کې ولاړم هغه وخت کې ما کې خو ایمانم نو ایمان مې راوړ کې پورې قیامت مې رب العالمین ځان لو درې یو مال وی چې یا سعید ابن عامر په دین د اسلام باندې خو به په دې کیفیت باندې شهید کیدو تا د اغه د نجات لپاره څه کوشش وکي څه چل وکي ودا صحنه شکل سره یاده کوم څه به مزه باندې پوښې نه مانو ایسا پر وته ومدا ملګری به وای شي دا به هوشري عمر رضی الله عنه معذور وګاڼو وي ته معذور دې ټول کی به دې سمنو چې دا چرته شهید کی او خلاص سلوي خورزي د بره برونه کی ژوندو کجوره کی او یدیر پر د مکه مشرکانو سو کې دارن کینول چې اسنه مجاهدین رانه شو دار اخلاص نه کی تر سو پر یسو راځي دغه مقاومت او مقابله شروع کړي. یو ورځ محمد رسول الله ملګرو سره ناستو او وی ویلې چې کوم د سیم ملګری به یې شغرا شي او د خبیب رضی الله عنه د تنر اخلاص کی او چرته دفن کی دا غوړي بهترین شهید دی زمونږ رور دی اوس دغه نجات لپاره قرباني پکار ده. نو دی وخت کې یو صحابي ورته ویلې عمر ابن امیہ الزمری رضی اللہ تعالی عنہ یا رسول اللہ ودا کار بزوکم ورمشم او د خبیب صاحب د مبارک جسد د بزر حقته کم او شرطه به دفن کم زګه دا شهید دی او د شهید د جسی دفن کول پکار دی اکرام پکار دی چې دشمن په قبضه کې مسلمان مجاهد سره به دور شو دغه ځنه راوالی اکرام ورته وی کیسه کده ډیر غیرت کړی دی د دین د اسلام لپاره زمونږ د الله لپاره زمونږ د رسول الله لپاره د امت مسلمه د عزت او ناموس او قران لپاره هر کس قربانی لزان تیر کړي او ژوندۍ خو به ادا کار وکړو لار شو بسی. نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ویل وکړه چې بشو ورسی یو کردا وکا او د انصار یو ملګری ورسره تیار شو عمر ابن امیه الزمری دی او نشه صحابی دی ورسې ان شاء الله د باج واقعیت راش فلوان صحابی وو ورته ویل چې ابو سفیان مو واجنا ام قتل کا ابو سفیان ولی وجو ابو سفیان ویل چې دا محمد صلی الله علیه وسلم جګړې را لاله علیه الصلاه والسلام د دوه شل پکار دي چې وځي ګور باندې څوک عملیت کوي شي قتل د سر درد موږ جوړ شو یو باندې چې دل تیار کې ودا کار بتو کی وی او وړې مال بازار کوي سیدا وی هغه ځان سره خنجر را واخو سره روان شو د مکینه وکړه چې مدینه منورې راغی بنی عبد الله شل په دغه خوکه د خپل وخت شو کی او راغه مل د خلکو له ویله صحابه ولا وی پتا شو کی ابن عبد المطلب څوک دی عبد المطلب بچی څوک دی ملګر ورته اشاره وکړه د قصړې جناسه رسول الله ورته ایت د الله نبی شکر ده نه سره اثر کې به پری وته ملګر له ویله ودی شي انسان شه دوکا را وړي دوکا الله ورته اطلاع ورکړه
وینج دی راغه راغه چې رسول الله دی خواله راغه تر سو پورې زو سره خوا په خوا کینه مو دا خنجر پټرو بس مو وی صبر سینه باندې زړه کې ودا گزار ورکم او وی وښنه وزن رسول الله زاد شورمایل کې لکه سړی انشاءالله بده وګ کی خبره کوي او سید رضی الله په دې وخت کې ناس ویغه د لری جن راغه چې بده سینه کې په بوکس باندې ولو عقل تی وګرزو سم کې نو بيدبا تدل نبی رو دا سره کم تناستی زن رسی بالکل په ورمایل کړي د ادب باندې کې نو په احترام باندې کې نو صحابه په خپل امیر باندې څخه پکې دلو سره به خپش وې دې چې کله اول نو سید رضی الله قوی صحابي نو ایسه دا بڑینا خنجر را کار شو رسول الله ملګلو تی وایلی چې کله تی واغ نو سید سره وې دا کور کې ځان سره بند کړي ویری صفا خبره کوا په کوم نیت باندې راغلی وی دروغ بنوي وی قسم په الله ابو سفیان مالوی لجنه محمد او اجنه علیه الصلاه والسلام ډیر مال بدر کم بدینه تر غلې رسول الله ورته ویل ته چې په کوم نیت و اراده باندې راغلې وی الله زما سب ما بین کې حائل او کته څومره کوشش وکي چې ما او اجنه نشو وجلې وی زه به دا خبره تعالی کوم دی باندې شو ورته ویل په دې شر چې مال به امان راکې وی تعالی امان دی رسول الله څومره کې اخلاق والا دی کبل سړی وبند قضیه کې ټوک ټوک او به د مجاهدین صحابه ورته ویل چې ټوټه ټوټه کې بری تور باندې میدا میدا کوي او سید رسول الله علیه و علیه درې ورځې د اقیت کې واښوار درې ورځې ورسې راوي چې زکه د امان واده وسره شوی و د الله نبی ورته ویلې وې زه تعالی دا کوي دعوت درکوم چې قل اشهد الله اله الا الله د شي او یا حقدار د بندګۍ بل اې څوک نشه سوا د الله نو محمد د الله رسول دی علیه الصلاۃ والسلام نو دې باندې شوی ویلې اشهد الله اله الا الله وانک رسول الله وې زکه وی ورکوم به دې خبره باندې چې حقدار د بندګۍ واز رب العالمین دی او ته الله یقیني رښتینی رسول دی الله ورته ایمان نصیب کی انا غلی په کوم نیت باندې واو وختو بس زموږ د الله د شنه شکر کارونه دي حدیث کې راځي د زموږ د الله په دې ګوتو کې دي اړې څنګه شي وغواړي قتل په نیت راغلی او الله ورته ایمان نعمت ورکي وې دې شو ورته ویلې نور دا خوشی کې پرې خو دو ځکه ورته ماده د عمل ورکړي وا چې دې خوشی کې نو د عملګری لاړل فائدې درو وتلا دلیل له فدی باندې شه مجاهد سره او به شکل امیر او مطلوب انسانی هغه به ډیر تحقیق سره او کلک زړورتیا سره وشيږي بیداری سره تیقص سره ځکه دشمنان چې اختیال سری پټ پټ عملیات کړل د مسلمانانو په مجاهدینو باندې کوي او دایي په مشرانو باندې بیدار بې کله په یو طریقه او کله په بل طریقه دا تر بیت پکې موږ له دې واقع کې معلوم شو د شي بنو چې لکه زه مېرې موضوع ما وینم ما څوک څه کې بدیږي اگر سم نه د مشر وشل کېدل دا ګورې سخت ضربه او تاوان ورکی ملګرو له دیر احتیاط بکئی وی عمر ابن امیہ زمرے دا صحابی انصاری روان شو مکیل شکل را ورسی دل نویزے کی وکان چوکڑا وی دیش چوکڑا رال وی لگا ابو سفیان بسنگ وجنو نو عمر ابن عمر زمرے امیہ الزمرے ورتو ویلی وی دا بیت اللہ خدمت کئی و بیش کلا ماکام شو بدقزا کی دا طول مشرکین کینی ور بشو عملیت بپی ہوکو اس سے بیو وشن دی ملگر استرار کو وشنا تواف کو او تو به کو نه بده کی مثلا اړ وراړ او اخر کې به صحیح کوجه کم ځای کې دانه گزار به یو کا ورته شکر د خلک ما پیژنې د شو شهر چې شپې باندې وخت لري خلک ور باندې عملیات کوو به وژن داغه د کې نه سوزه مال معلوم دی خو هغه په استرانو کې ایس امر به امیه زمری ورته وی صحیح نو مخکې شه تواب شروش نو دی عمر ابن امیه زمری ځان پټ پټ کول وجه دا چې د خلکو پیژندو یو دم د مکه مشکانو په نظر ور واجو او هو دا خو عمر ابن امیه زمری د محمد ملګری راغلی علیه السلام پی خبر شو الکه توری بشی روانه نو په دې وخت کې ایسه د ثواب نزان وی سولړو وته ملګری مو تکتی دودام په خپل خیشه کې وی لاړو زه په یو طرف باندې لاړم ملګری په بل طرف باندې خو په غار کې نه نه وته وی د مکه مشرکان چې لږه موږ بشی ګریږي د صحابه ډېر بهادر خلک وو وی دا کوم ځکه چې زنا سوم په دې ځکه یو مشرک راغی جمار یو خپل وی توری مې بشی راوي خصه په اصل مې ولا سلمتي عقل ته وګرځو مردار مې کې نور بیرته غار کې کېنه سم وې د دې ملګری را لښه راکړه دا سړی بچا وژلې او چا وژلې خدای خپل مردار او د مړې واخ وسلاړ وې زری دې غار نه روته ما تنعیم لرا لمه چې په کوم ځای کې خوبيب رسول الله هو ځوړندې په دې کجوره کې پاس سلوي خو رسې روس سره راغې شهیدان زموږ الله نه خرابې وې دا شو خدای څوک دران چې وې دا پراته وو ټول ودو ودا وې په دې کجوره باندې به سر وخت مر وخت ما بهترین شهیدا خبیب رسول الله وی دان میرا واقص او را پشام کی دی کجوره باندې میرا کته کی دشی ملګری دی له وسوله ش قربانی دی له ویل ش اثار
وی قسم په الله چې د شو مزیدار خوشبوئی ته ختله او تب دا ګمان کوی سروي فرزي ور سمدان ششی کړي لري ویني ته روان وي وی سره میرا پوګه کې اور روان میچ وی جوزه پوری مزلو کې دغه مشرکین چې دوی خبر شو یو دم وی سونه وغیرہ توري موري راواخه زما پسې ومنډه سما ومنډه دوی واخو چې وسړي سره چرته مړې پوګو باندې هغه چرته مصالح کسان نه تخته دي شي وی چې نږدې شو چې راګیر شمه وی اسمه خو به وګورځو وی چې اومه وګورځو به ورته کاته مې وی دې اسمه کې تیر کې اعلان دي زمونږ الله ډیر غیرت دی زمونږ الله ډیر انتهي وفادا عاصم ابن ثابت سره څومره غیرت وکي وی دې اسمه کې لمه کاته د اسمه خو به بل کلاو شو وی چې خو به په خپل به دفن شو ای دی وجنه خو به رسول الله وی بلیع الارض اقص هبی چې اسمه کې په خپل تیر کړي دي د اسمه د الله ولیا دي دی ویل شي کرامت کرامت د نبوت نه د جون په وخت کې مې او د مرګ نه ورسم بی خدای یاد ساته کرامت سم نه عزت د مرګ نه ورسم د نجاشی بادشاہ د قبر نه ورشي نور خدو اته څل وکړه د معاویه رضی الله عنه په وخت کې د هغو په شهیدانو باندې سم صلی الله علیه وی ملګرو ال تکار کول نو د عمرو بن جموح او د قشن د حمزه رضی الله عنه د ابکر وته دی او چا بل چا ورسره ولګید وی تازه وینونه روانه شو ابو سعید خدری ویلې وی چې دا انسانان د زمکه په سر باندې بهترین خلق نه نور بسو بهترین خلق شي خو کرامت ودا مطلب نه شیخ عبد القادر جیلانی فرمایي چې یو سړی هغه د رب العالمین حق یو بندل ورکی یمړي له ژوند دیلا کرامت معنی عزت زند الله ولی کالذین امنوا وکانو یتقون ایمان ځان کرا ول التقوا د الله د پر اورانو د الله د پر جوړه د خپل شبد الله په ذکر بعد ساته الله لزان نجدی کا د خیر کارون لوړاند کیګا د فتنو نه ځان ساته د الله په دین باندې خپکیګا فراق او سګ ډیر ميلان مکوا عمل د الله د پر پټ کوا عزت او پښون کوم کله کله دی ولینه کرامت صادر شي چې دا په دین د اسلام باندې تثبت وکي او کلک شي دی موضوع باندې اوسه خبره کوو دی دین د اسلام باندې رب العالمین موږ تاسو کله په دنیا کې کلک پاتې کوي دا ډیره مهمه خبره ده سلف سره هم دې خبره نه ریدل چې اسه نسمنګ الله د اسمن خاتمه را خراب نه کیو ګډه وډه نه کی پنځل لس کارونه قران او سنت موږ له ذکر کړی دی چې کله مدا خپل کړه الله به موږ په دین د اسلام تثبت راکړي اجمالی ارو زنه زنه مزور خو اجمالی زنه سره یاد ساته الاقبال بالقران قران سره زیات تعلق لري دویم التزام الشرع والعمل الصالح د قران او سنت تابع دري دریم التدبر في قصص الانبياء د انبياء په دي واقعاتو کې سوچ کوي سوچ څلورم در رب العالمین نه دعا غوښتل چې الله سبحانه دې دین باندې موږ لک لک والے راکا او پنځم چې سړی بد الله په دې شب ذکر باندې شب آباد سات شپږم د مسلمانانو په دلاره روانيږي ووم دې خپل ځان له تربيت ورکه په قران او سنت او د ملګرو لږ ځمانه ملګری څنګه په قران او سنت باندې برابر شي څنګه دوی که څه اخلاق پیدا کی او اته بده کوم لاره باندې شروان په دې به اعتماد کې اعتماد قران او سنت به ورته له پوره کاری دي چې باندې چې قران کې نقصان دي لکه ډیر مليان دا خواري نه کوي چې قران کې دا نقصان دي میکا به کې نشته حدیث کې دا نقصان دي پلانې شي به کې نشته لري او دا نشته او هغه په دې به اعتماد کې چې دا قران او سنت ګوره پوره کتاب دي پوره دین دي او نه هم دعوت د قران او سنت بکای لسم ځان له وقا اعتمادي ملګری پیدا کی ایو لسم د شاقیده بل لري چې مستقبل د اسلام دی کنن څومره يهود نسوارا په دې غرو پیش کې روان دي خو دشي وخت برازي چې په دې دنیا باندې به د اسلام بیرغ رپی کی د شاقیده بل لري دولسم عدم الاقترار بالباطل د باطل په قوت باندې بدوکه کیږي ان شاء الله جازونم دوی سره دی او ټنګونم دوی سره دی وسله او فوج دا ولی ویدیو سره دی وخت پوری بیدا ختمیږي دا دیر لسمه هغه کارونه به کوي چې باغی باندې دین د اسلام سړیلا ثبوت ورکي ثابتواله او څوار لسم د نیک سړي خواله ورزي شیخ الاسلام ابن قیم فرمایي وي چې کله به موږ باندې سخت رااله ته ترين به د مجاهدین شهیدان کړو د زنانه او ماشومان وي موږ به شیخ الاسلام خواله رالو ابن تیمیه خواله وي کله ته په قفص په دې زندان کې چې پروت شیخ الاسلام ابن تیمیه ته به دا ګومان کوي چې اوسمره چې پنجره کې اچولې او یقیني زمره افسوس په هغه خلکو باندې شنه دا مجسمه ګني مولا علی قاری صاحب چې امام ابو حنیفه رحمه الله د مسجد یو قوي عالم دی هغه وی ابن تیمه او ابن قیم من اولیای هذه الامه د دې امت اولیا دي دا اولیا د اسلام دفاع کړی دا اسلام اولاد و د ټول امت مسلمه قیادتونه کړی دي خو هغه خلک چې هغه د يهودو نو سوارو نه غیر مسلمانو متاثر دي د دې بدګمانه د خلکو بدګمانه نه پدې پیدا کړي چې دا پلانین دی پلانین او پنځله سم د الله د انعاماتو تم توجه نبی قیم فرمای چې کله محمد شیخ الاسلام خو لرو دا شکایتونه به موږ شي دا کارو شه دا وې دې چې تسلیب موږ لرا کړ چې کله برا وته وي زړه موږ خوشاله نشي ټوکونه وال وېدا کرامت
د د داشو چې د دې سم کې دفن کې او کشي کې نور لاړم وې دوه کافرانو سره مخامخ شو بدیږي کې وې تور ما سره ودا یو می اول ودا بل می قیدی را وسو د رسول الله ملګری شیخ خلکو وې چې کله محمد رسول الله خو لرالم حاضر شوم ټول قسم ورته وکړه چې رسول الله په دې کې فیت باندې په دې کې فیت باندې خوبه میرا اخلاص کې او شتلوی خو رځي ورسو داغه نه دشه کې څه خوشبوي روانه و دا وینونه روانه و به زمه کې دفن کې به مدقه مشرک وو شه دا بل مساق ویره قیدی را وسو وې فدوهک النبی صلی الله علیه وسلم محمد رسول الله ما له وخاندل دغه ملګری له خوشالي به پکار دا چې دا خو ملګری دین آشنا په دې منځ کې دغه مسله د سفر په مشه بل درناک واقعا دله وسوجو اغه ویل شي واقعات اصحاب بيري معينه یو سره د رسول الله صلی الله علیه و آله ابو البرا عامر ابن مالک ملاعب الاسنه چې د نېزو سره باغه لوبي کولی نېزباس شړیو وی ویلې د رسول الله صلی الله علیه و آله راغه نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ته اسلام دعوت ورکی رسول الله دین اشا شړیو چې کله بسړیو سره مخامخ شو باغه کې بچ کم جوړونه متصل ورته ویل چې دا کې دا جوړندې یو شړې لري ګیره خړی یو شړې لري پنځه کته ساتي یو شړې دغه چې له رحمې قطه کوي یو شړې د سود کوي یو شړې د حرام خوري بس امدقه خبره اوسره شروع کوي چې دا کوم پروګرام همدغه بل فعل موجود دی وی د اسلام دعوت شو ورکی نه اسلام رد کې او نه قبول کې خو ورته ویل یا رسول الله دین نه د علاقه له خلق ولېګا رعا لو زقوان عصيا دا قبل بس دعوت قبول کی دلنه دی ورته سبا کوله کسان ولي کوم خوجه در شي غوسه زمو دشمنی دا از نش ما مجاهدین انت ورشي تو شهیدان نش و زب د دوی تایید کی واقع شم و چې سیدا جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام اوی کسان اصحاب صفه او پاغي کی بعض انصار دې تیار کړ طالب العلم ودا فقرا خلق د دنیا خوښت لذتونه پر خودری و او در رسول الله سره بجومات کې ناس او علم د قران او سنت زکاو زمونږ د الله ناشنا عادت او سنت دی علم په دې په قراو باندې زکی اگر کله باز خلکو په ذهن کې ودا پریوتی معلومه یې چې لکه دا طالبان لا بکی شی دی دا ډوډۍ له محتاج دی په دې جمعتون کې ناس دی نه څوک شته او دې بزرګ شي او څه مسله به ودا به حضور خو نړې موقع تو او ګوري ما چې لکه راته صورت حال جوړ شي ودا کسان سره ولېګل رسول الله فرمایي د دې فکولانې ملایکو زری غوړې او کدا چیرته وفات شو شهید دی اې د دې وجه رب الله دې پر خاندان مې درزق پر اخیره ولې او دا قبر کې د بدن خوري کې نه برتي مې مولا الله فرمایي مشر ورته څوک ویلې ګو ورته وی ویلې وستا سو مشر چې دی منذر ابن عمر دا مشر او یو خطي ویلکو عامر ابن طفیل چې دا د حقیقت ویلې مشر حرام ابن ملحل ورکی چې د ام سلیم ورور ودا ځان سره وېسو داخل ورته وایا ویا ویا کسان روان شو په دې کې داتوه کسان یو پاغي کې عمر ابن امیہ الزمری او بل عقبه ابن منذر وې د دوخان سره دوله پاتې شو د غره په دی خوا کې چې مونږ بدلته دوخان سره تاسو ورشي وې چې ډیر راکړه وې کله چې داتوش په کسان ورالل او ان تر هغه خلدان لورل نو عامر ابن طفیل په نامه باندې عامر پیدا کې ورته ویل چې موږ د محمد صلی الله علیه وسلم د خوان راغلی چې تاسو د دین د اسلام تشریک او دعوت درکو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سخت ورانه او د غره خط سره ورانه او صحابه سره سخت دښمنی و وی دا خط چې کله د بیانو حرام ابن ملحان نو په دې وخت کې د عامر ابن طفیل یو کافر له اشاره وکړي گزار ورکا وی دې چې په نسبه نیوالو د خېټه باندې لاندې سکه او د انځې ته پوره راوړې وسته اې دې صحابینا وی وینې چې کله تیر وته نو په دې بیجا باندې د شراخ کلا او وی ویلی فست و رب الكعبه الله اکبر قسم دې چې کامیاب شوم او شما د کعبه پر رب باندې قسمی صحابه دې نشه خلکو چې هغه به کله شهیدان شون کامیاب به ګڼل زمون کامیاب به دې کړه چې خوراک وشتا کو غټه کوا دکانو نظر نه جوړ کو کې بنگلې ځان نه جوړ کو کور نظر نه جوړ کو جامې دې ودا خود صحابه کامیاب به دې کې دا چې د رب العالمین په دین باندې ځان ټوټه ټوټه کی او دقیقې نه کامیاب لا تا قاتل حیران شو چې او جلو ما او دوی ورشه پوسټ ورب الکعبه کامیاب خو شوم چې ما په دښمن باندې تعرض وکړم چې په تعرض کې کامیاب شوم ورسته به دماغ په اخلاص شو او هو دا مؤمنان خو د جنت منون کړي د الله د دوی په ما بین کې دا مرګ پول دی چې په دې پول باندې ورتیر نشو آیا الله له ورتلې شو مرله به شي لبیک ویلې نو کله وشه دا شهید کې نور د قوم له عامر ابن طفیل ورشې شروع به وکړي وژنې دا نور کسانم وژنې وش پیدا دی قوم ویلې چې سوای بس مون مشر عامر ابن مالک ملاعب الاسنه ابو البراء
اگر رسول الله صلی الله علیه و آله دی خلق له امن ور کړی دی تاسو سم بده باندې تعرض کوی دا ولی وجه نه من بده کی کارن برخه نه الو و دی عامر مته فعل زکوان او رئ العشيقه بلی له ورشي په شروع کوي هغه کو مست قوم نو رسول الله بده ملګرو باندې شروع کړو او پښ په تکسان و او ټول شهیدان کړه راګیر کړه جنگ جوړ شو شهیدان شو دا ورسه برش رسول الله فسخه په شوی دی ایو میش کو نه نازله په شوی ویلی و میش وی پدی کی کعب ابن زید ابن نجار او صحابی و وی دا زخمی شو خو دی شهیدان کی زند شو والو چزم شهید دشمنان شکر لاړ ودار او چر شو بده معذور زما مدینه زن را ورسو یونیم کارو سے بده شیشو ر بخندک وفات شو التا نو دا ملګری شهیدان کړه بره مرغان ګرځیدا دی دو کسان وی عمرو ابن امیہ الزمری او عقبه ابن منذر یو بل ویل وسوای به مرغان نګرځي وی آو وی دا مرغان چې په یوځای کې ګرځي دا دوه حالات لري یا په دې ځای کې وبو دی او یا یو څوک مړ دی دا مرغان ور باندې ګرځي شي هغه کی وخوري زه چې ورشو دا وګورو وی کله چې دغه مجاهدین را روان شو وکړ ته دا کړو د غرب د ډډه کې راکته شو وی عقبه ابن عامر چې کله دا نږدې شو د محمد صلی الله علیه وسلم شپږ شپې ته ملګری شو شهیدان پراته دي او ټول قارین دي طالب العلماء وکړه شي دا ولیدل ډیر انتهایی خفش او وی ویلې وی قسم په الله چې زه محمد صلی الله علیه وسلم خواله نور ژوندې نه ورزم چې زه ورته ملګرو احوال وی مشه رسول الله تا خو موږ دعوت لېګلی وو موږ باندې چې پیښه وشو چې موږ ملګری شهیدان دي زه جنگیږم تر څو پوری چې دي وش پته ملګرو انتقام زوانه لا او زما اطلاع زما رب العالمین محمد صلی الله علیه وسلم په خپل ورکه چې عقبه ابن منذر شهید شو زوی دي جن څنګه لار شو عمرو ابن امیہ زمری ورته ویل شهید جنگ بشورو کو جنگ جوړ شبه یو خوا قوم دی بل خوا دوه کسان صحابه کرام دي د یو سلم مسله ده چې یو کس د نور مجاهدونو د انتقام د پاره دلی فوج سره جنگیدل شي کني شي جنگیدل نو باز خلکو بده کی دماغ نه دی خلاص هغه دا و چې نه دا به تیک تکي لیکن چې کله خلافت اسلامي ورسره به موجود وي او د مجاهدونو قوای ورسره یې جبهه نو به دا یو کس لوی فوج مخه دنګل دل پکار دي چې دا به ورو دنګي ځان خو په ټوټه ټوټه کی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ دی بارے کی رسالہ لکھلی الانغماس بین العدو وحل یباح وی جنگ جی جوړ شنو عقبہ ابن منذر رضی اللہ تعالی عنہ دام شہید شو دا چې ګره شهید شو نو عمرو ابن امیہ الزمری وی دی قیدی ونی او ژوندې دی را وس وی دی چې ګره را وس نو عامر ابن طفیل دی خلکو په هغه باندې خرج کی هغه شابه نه چې دی ټول صحابه کرام قاتل شو دا په هغه باندې خرج کی وی چې کله باغ باندې خرج کې ورته شنو مده سره وی عمرو ابن امیہ الزمری وی کومي قبیله نه وی د مصر نه وی په مصر کې کومي قبیله نه وی د زمر یو دم خوشاله شو چې اوه دا خو ډېر کار وشو وی زما مور یو نصر کړي نصر دا کړي چې زب یو غلام آزادوم د مصر قبیله نه وی په مصر کې د زمر قبیله نه دا د دې خاندانی آزاد خلک وسه کړي چې غلام پیدا کړي ډېر ګران و دا خو ته مره پلاس باندې را لې زب یې صدقه مور په وسه کې ته آزاد کړ سری اور باندې وخرې الله رب العزت دې مر په سره نو وکړي دوی بچ کله غلامونو نو سری اور باندې خړې لو خلکو له دا معلومات کو چې لکه دا غلام دی وې سری اور باندې وخرې لو او خوشي کی را روان شو پریشان خفا قرقره الاخيره چې کله ورا ورشدو قرقره الاخيره وې په دې وخت کې دی ونه لاندې ناسو چې دوه کسان د بنو عمر نه رااله نو دا صحابي ډیر سي صحابي وزن ورته شي خوشطبه کې خوشاله خوشاله کې چې زموږ استاد شما وین کې دښمنی نشته نو دښمنی شته چې اسنه وځي دلته دوی ونه وځي وې دا دواړه بسلی و دوی چې ودو شنو توري راواخه سي اسه دا دواړه وښل او ډیر خوشاله شو په منډه منډه باندې د محمد رسول الله صلی الله علیه و آله ورته وی ویری یا رسول الله موږ شلاړو د شکار وشو د شکار وشو رسول الله ډیر انتهایی دردمن شو دردمن مڅن کېږي نه یو خدا منه چې اوی مجاهدین په احد کې شهیدان شو دویم دا منه لسکا سند عاصم ابن ثابت په قیادت کې الته شهیدان شو او اوی کسان په دې کې شهیدان شو وې دومره سخت خفه شو انس ابن مالک فرمایي چې رسول الله چرته موږ مره خپه لیدل نه دي ایو مېشتي په دغه رعل او زکوان او عشق به لبن قروت نازله ویلې یلا وتل انا په کې بری زکوان وتل انا په کې بری رعل باندې په دې عشق باندې شو دیس مره مجاهدون سره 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 ظلم وکي په یو ملکم سفیران وژل په کانه د دوست ما سفیران وژل په پینځه ټیمه مانځ کې بشدا وکی حتی په ویترو کې موږ یو حدیث پرې کې دی کې بازار روایت راغلی دی چې امام مالک رحمت الله علیه په موتا کې را نقل کړو مسند عبد الرزاق په ویترو کې بشه پکار ده یو قنوت نازله ده پر قنوت دائما فرق د دوه ما بین کې داري چې قنوت نازله د ورس ویترو نه ورس وی درکونه او
کونو دی دایما هغه درکونه مخ کی دویم بده کی لاسونه او چتواله شته په جهر باندې دعاشته او سقوم به امین وای هغه کی لاسونه او چتواله کله شته کله نشته فقہ سره کی چې سابق چری کی صحابه او عمل دی دریم بده کی هر کس الفاظ ته ویل شي پاغه کی باغه معلوم الفاظ او حدیث بخاری کی راغلی اللهم اهدنی فی من هدیت و غیره حسن ابن علی لچکم خودلی و او څنګه رسول الله صبر وکړ ملګری شهیدان شو چې کله ستاره شي ملګری شهیدان شنو به تعالی معلومات کیږي دا خود الله امری چې انسان باغیر صبر کوي کنه انسان د شي ارادي پیدا شي چې وسو کوم زبرې دي څومره قطونه ولې خلکو کې وکم صبر وکړو دا صبر کې څه علامه کې څه اخلاق علامه ده ځکه کې څه اخلاق یو دوله سلامي ذکر شوی وي اول تواضع دویم صدق د الله او د الله رسول دریم حیا څلورم رافت پنځم رحمت شپږم صبر وم د مشترانو عزت اتم خپل شکل د قران او سنت برابرول نه هم به بیری کارونه نه کول لسم د بدګمانی نه ځان ساتل یو لسم د حسد نه ځان ساتل او دو لسم د خپل جیب کنټرول صبر وکړه رسول الله کیسه اخلاق دغه کړه آیتونه نازل شو به منسوخ شو هغه او د شی ویلې چې دغه خلق ویلې د رب العالمین فرمایي چې الله زمونږ ناراضی دی موږ د دوی ناراضی یو موږ جنت ته لاړو زمونږ د احوال به کورون لورسوي په حدیث کې د الفاظ راغلي دي او قران کې دا منسوخ شو دا ټول شهیدان رب العالمین جنت له متصل بوته ځکه دا رسول الله ارشاد مبارک دی وکل شهدا مسره وشو هغه دوه کسانو سره رسول الله امن ورکړو د بنو عمر وی چې کله دا مسره وشو لا نو په دې وخت کې پیغمبر علیه السلام هغه خردان لیو د قوم لیو خطر ولېګو چې ګورم موږ تاسو سره دوکنه وکړي ځکه دین د اسلام ټول د وفاداری دین دی دین د اسلام کې دوکې نشته رسول الله مجاهدون لوري شو ګوره دوکې مکوي که ارچا سره شوي به په وفاور باندې چلیږي اما که چېرته کافر ولې نه چې تاسو سره لیکل په یو کیفیت باندې وکړه اما که لیکلو برابر به چلیږي چې اگر اسلام د حدود برابرۍ حجاب ابن یمن ابو جهل ته ویلو چې موږ بزوغ لیکن رسول الله په تایید کې نو درېګو پیغمبر فرمایي چې په خپل لوس ودرېږي اگر که موږ ته ضرورت ولې نه لرو وې دیږي دیت په صدر کړو 200 خان وې ډېر خره ویشکل رانا تو غره محمد صلی الله علیه وسلم خلافت امیر المؤمنین محمد صلی الله علیه وسلم او دته په خلافت کې 200 خان نشته 200 دلیل له پدی باندې چې انسان بده شنو چې لکه ما سره مال نشه ز څنګه جهاد وکم کستا سره مال یو کمال د دشمن مخه له بودريږي رسول الله امیر المؤمنین دی خلافت اسلامی دی لیکن د سره بده کې 200 خان نه برابرې 200 خان چیرې چې عدالت تاجر ماخسته شو وس خو دشمن مخه له ولاړ جګړه شروع کړی دا وڅب کو خپل مابین کې راځم شو وځي د دې بنی نذیرو نن قرض والو ځکه موږ واقع خپل مابین کې چې لیکل سره کړی دي وی چې ډیره خره وی ورته دا کوي خپل ورته وی ویلي چې موږ تاسو خوري کل کړی چې یو بل سره قرضونه کوو دا دا موږ داسې 200 خان نه ضرورت لرو بالکل به درکو دلته کینا رسول الله دلته کینا او دې خپل مابین کې يهود ډیر خطرناک خلک دي د اسلام سخت دریز دشمنان قران او سنت لا سخت دشمنان د محمد صلی الله علیه وسلم سخت دشمنان او د مسلمانانو سخت دشمنان داخلي دي خپل ما بین کینه او تمسحاتي وکي ودا محمد د ټول انقلاب سره دي تر څو پرم چې دا ورته وشي نه قسم په الله کده داخله مینه قلار کینی راځي هغه خلاص شو د جرن دی پر راول په محمد روغ ورزوي سبا دمش ملک به قلار شي امدا سره چې ژوند دی دلته جنگ والته جنگ مرکزی سره ختمي لکه اوس يهود نه سوارا کوشش کوي چې په کم سړي باندې امتي مشوره جمع کیږي امر دي دا غره وشل کوشش ځکه امر پیدا کېدل او به باغره جمع کېدل ډېر غړ زور غواړي ودو کو لن نه واته نو خپل ما به کې چې دا کار بچو کوي عمرو بن جحاش په نامه باندې کافر وي وي جرند په لبس پیرو ورسو سلام ابن مشکم یو يهودي راغور ورته ویل چې سليمانو دا کار مکوي دو وجي دي یو رب العالمین رسول الله له وحی وکي او بل لوزم کړي دی وفا بشي دا تاسو خراب خلک وي زمړه وفا وفا غم کو دا سړی وژنه دګي دور وای تر یو روای دا چې مسلمان سره نه وي او چاله ویل چې محمد صلی الله علیه وسلم وی چې وزي دویم خو دا چې جبريل راغی ظاهر دا منه جبريل راغی پیغمبر له وزا ابو بکر عمر عثمان علی د لوی قومندانانو سره ناشتي نو رسول الله په دې کې نه سي دیوال پر اخوا کې او متصلم شي نیخ جیک نه چاله ویل چې زم نه ساز حرکت وکي ملګرو ورته کاته کې دې شو چې ضرورت به پوره کړي حرکت د الله امر وکړه چې وزا تلو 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 حتى لاړو مدینه منورې له ورشه ملګری ناس مجاهدین قومندانان سره غفانه د خپل مابې کې نس چې دا محمد صلی الله علیه وسلم شو بار روه ته دلته ګوره ته ګوره سړی نشه مدینه منورې نه بشراله وی ویل یا رسول الله صلی الله علیه وسلم شو تا خو موږ له ومني ویل چې رسول الله انو دې موږ له اشاره وکړو ډارې دلته راغلي وي تاسو خبر نه وینا وې دوی خو لوز مات کی مال جبريل ویل شي دي څنګه او داخله پتا باندې جرندې پول را غورځي ما
محمد ابن مسلمہ لوی ویلی وسی ورشا ورته وچ لستر جو بدیجه کی تاسو پات کی گئی نور زمن کو تاسو ما بین کی لوزنا مات او لستر جو وسی وسی دی جنا ذلیل وسی ودا خبر شکل اغا غل اور ورسه محمد ابن مسلمہ اغا کماندانو اغا غنا اشنا مجاہد چکا ابن اشرف مردار کڑیو پ جبل باندې دل تو والو کرتے چری گنس وشکل ورغه خی ابن احتبا چدار پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خره مې ورشه مې خمسه بیمانه یهودی دالانو ورته وی تاسو دې لوز بی وفای مو کړه دامه کړه وسه ورکه گئی اچھا بم نه وړي کوړې مستر ویو خبر دا بوړې واسطه هه بغدې خلق مرعوب شو چې څوک څو نکو نو په ارزه کې خو منافقان شکل بالکل د مسلمانانو مجاهدینو په دې ما بین کې منافقان شته عبد الله ابن ابي ابن سلول رئیس المنافقین په شورغه حوی ابن احتب له ورې دا څه خبره کوي چې ته د مدینې نه وځې موږ سره ولاړی زده سره جنگیږم زکوان قبیله داري القبیله دا عشق قبیله دا دا محمد باول برابر شي برابر نو قسم په الله چې دا د مدینه کې موږ وښنو هغه مکینه مسافر مهاجر راغلی دلته په موږ بدمعشی نه کوي قران کې رب العالمین دا خبره دوی ذکر کړی دا چې منافقان ورته ویل چې موږ تاسو ملګری یو دا یو دا موږ سره وځو موږ سره جنگیږو حوی ابن احتب دغلی ویل رسول الله علیه خطر اولو یا قاصده و موږ وځو نه او لاس اخلاص وی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پکبر وکبر اصحاب رسول اللہ اللہ اکبر صحابہ وی لشی اللہ اکبر چ خبر غو بجنگ بدل شو او دی وخی جنگ ول سخت او وی شیدان الت شوی دی لس شیدان دلت شوی دی او پس دا او شو وز دی کورنی جګړه کی وا واقع شوی په داخل کی علی بن ابی طالب لوی جنرال سروال ورزه پی او مجاهدین ورنګر چا پرتا او خپل زمانه مسجد نبوی کی عبد الله ابن ام مکتوم صحابی معذور دی خپل زمانه امیر مقرر کیسه کا امیر چیزی او نائب بسان مقرر ای معذور صحابی دے دور اسکرت رسول اللہ فقل جبانے امیر مقرر کی دلیل ہے بدی چھوڑن انسان بچے منظم کی گی ویکل چھ نجدی ورہ لشپا گرزی ماسکرہ کڑی پنزل لس ایدو لوی لوی قلاغانی ویچے پدی کی دی میشت میشت خوراکون دو دن نکڑی و زمین کی وی زمیداری وی دی یہودو قلاغانی نو دوی غشو وشت دی یہودو در رسول اللہ ملگری لگی دل نو پیغمبر علیہ السلام ملگر لوی چھ لگ دا خیمی روستا کئی چھ خیمی روستا کئی دو راوزی نا او دی خوان مجاہدین پی ورتلینش پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام خلوی جنرالو او په جنگ باندې ډیر پویدین کې انسانو ملګرو یې امر وکړي چې د یهودو د څومره ونی دي د کجورو دي ټول ور ور واشو دا نو ډیر د یهودو له ورکه وجه دار شي دا خو د لیکونو نکون نور ته پاتې دي کستانه یو شی پاتې شو بل څه پکې وشي چې ته خپکیږي نه دلته ستا کور دي او بنگلا دي دا او چا په واخص او بل چا په دې کې واړه ول خپکیږي نه ځکه خو هغه سړی تعالی ساتي خو کې وسړي په بیډوزر باندې ورانګه بیره درد کوي دلیل په دې باندې چې کله کله مجاهدین دا کار کوي چې په یو ځای کې ورته سخت پیدا کیږي غونی بکټ کی کورون لبه ور ور واشوي دا به فساد نری منافقانو ویل يهودو ویل چې تاسو خسان لکه خلک دي مسلمانین دا خو تاسو فساد وکي ډېر انسان مجاهدین چې په یو ځای باندې ورشي شاونه رکی ور ور واشوي مړ دا څه فساد دی وګه دا فساد دی دا فساد نری دا اسلام دی چې کله سړی د اسلام په مطالعه باندې پوي وي قران کې الله تعالی نازل کوي داس ما په امر باندې دا کار تاسو وکي بس يهودو ورته ویلي چې دا وری منه دل اور مورا شوې موږ درنه زو زګه سړی درتمن شو نبی د دوی وتل پکم کې پیت باندې وشول رسول الله ورته چې یو خبر بار سامان تاسو وې سي اسې هې منولې ډیر مغرور خلق وو خو لیکن الله په ذلت باندې وي ست څنګه وي سو پکم کې پیت وي سات ان شاء الله که چرشه په فرض باندې شرط به ژوندیو باقي به تفصیلي خبرو کو رب العالمین موږ تاسو ته محمد رسول الله تعالی دریره نصیب کی وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و الی و صحابه اجمعین برحمتک یا رحمت